Da, să-i dea boa pe bovac. Să mai dăm Wardak. Dă-o domn dat pe cola aia. Talibanul cu lac, am niat cu ăsta, am niat cu ăsta. یعنی که تو ای که خارجی اسکر روزی نو بیا بم القاعده و طالبان دا جنگ کوي بیا کدی نه دوی د وطن بیا خدای دی پالمان نشته چې دوی یی چې موږ په دوه خاطر جنگ کوو خو یی چې امریکایان در تر غلی موږ جنگ کوو کار نه نشته نه زه په خپل دوا ور ایران تللم نیولایم رډاولایم اوس نسته وای کار نشته خد دې خلکو ژوند حالت څنګه دی دا چاته چې کارونه نشته ژوند حالت سره کار نه چې نشته څوک په مواد مخدر اخته دی بورډر او تریاکس کوي څوک چې کار کوي ته غواړی چې د خپل وطن پریږدې بل کوم خارج مملکت ته لاړ شې؟ زه چې ایران ته لاړ شم ماته غټه ولې په څه خاطر؟ په دو خاطر چې بیکاري ډېره ده د خپل پلار ماته شته کوي. دغه عراق کې چې جنګ روان ده دغې نه خبر لرې؟ عراق کې جنګ دی؟ خبر یم. په فلسطین کې؟ خبر یم. په سومالیا کې چې جنګ دی خبر یم. سومالیا نه لږ خبر. دغه جنګونه په عراق فلسطین کې چې ته خبرې دا ولې ده هلته دا جنګونه ولې روان دي څه وایې؟ په هغه خو یم ټول ساچول دي څوک د شیا په هغه نامه څوک د سوني په نامه دغه صرف جنګي چا چولی فلسطین چې دی خو دا خلک وایي چې امریکا اچولی مې ولک پوهېږي.